چې دا شیر عالم لاول زمونږ صدر و، اوس دې تللی دی او د هغې سره ځان ملګری کړی دی، نو د هغه صدارت هم ختم شو. چې د اوډیګرام منډۍ نشته، کوم چې د سرکار خبره نو د هغه شي حیثیت د هغې نشته. د وډیګرام چې کومه منډای دوه ته منډای وای، دا منډای نه ده، عام مارکیټ ته لوکل مارکیټ ته. او شیر عالم څوک دی؟ دغه څه کار دی؟ هغې سره زموږ څه تعلق نشته. هغه یو لوکل مارکیټ ته دوه درې کسان پای کې، سیمټو والے دي، بورو والے راغلي دي پکې، او بل دوبۍ والے دي پکې، او رنګونو والے دي پکې، او موږ پای کې منډای نه والے دي. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. عدنان باشا ہم تاسو گورے زماسوات ڈاٹ کام موجود ہم د منگورے پر سبزی منڈائے کے کما چے زڑا منڈائے دا پاکی کے ریٹ ہم موجود ہم کتون کو تاسو بلی دلی دورز دومخ کی چی دے دا دے منڈائے چی کم پخانے صدر و شیر عالم خان آگئے ہو پرسلیس جاری کرو چی منگوا دا اوڈیگرام منڈائے تا منتقل کی والتا کی با دا سبزی منڈائے اوڑو خود دی زڑے منڈائے چی کم الٹیان دی دا گو تا دا تقریباً دا سلو نزیات دے هغه وایي چې مونږ چرته هم نه ځو، زمونږ د تختبند په منډای کې پیسې اخیستې شوې دي، مونږ به یا د تختبند منډای ته ځو یا په دې ځای کې یو دوډیګرام منډای ته دو پلو ته تیار نه دي. دلته کې د دې منډای د اړتیانو سره به خبرې کوو، د دې منډای د دې اسوسیشن چې کوم عہدیداران دي د هغو سره به خبرې کوو چې دوډیګرام په منډای کې څه مسله ده، دوی د دې ځای نه ولې تل نه غواړي، او که فرض کړو حکومت دوله د اوډیګرام په ځای بل ځای منډای جوړ کړي نو دا اړتیان به هلته ځي او که نه. زما سره دا ټایم چې دی د مارکیټ کمیټي کم چیئرمین د حمید خان غوزم سره موجود دی، د هغو نه به تپوسونه کوو چې د سبزی منډای دا څه مسله روانه ده، دو خپل څه موقف لري. حمید خان د ټول نال خو ډېره زیاته مننه تاسو موږ له ټایم راکو. تیره ورځ د دې منډۍ چې کوم چیئرمین و د منډۍ اړتیان وایي چې دی اوس سابقه شوی دی، ځکه د هغه ټینور ختم دی شیر عالم خان. هغو یو پریس ریلیز جاری کړو چې موږ به اوډیګرام ته ځو، په اوډیګرام کې زموږ منډۍ ده. نو اول خو راده وه چې د اوډیګرام د سبزی منډۍ څه قانوني حیثیت شته او که نه؟ دا خو ستاسو ډېره مننه، ستاسو ډېره شکریا چې تاسو دلته راغلي او تشریف هم راوړو، ستاسو ډېره مهرباني. او دلته د دې منډۍ د اوډیګرام د منډۍ اکثریت ختم شوی دی. د هغې اکثریت ځکه ختم شوی دی چې دا شیر عالم لاول زمونږ صدر و، اوس دې تللی دی او د هغې سره ځان ملګری کړی دی، نو د هغه صدارت هم ختم شو. زه که اوس چیرمین یم د دې غونډ مارکیټ د لاندې باندې د ټولو، نو زه حکومت چیرمین کړی یم، سرکار د طرف نه راغلی یم. په دې کې اوس د کمیټې ټیمی چې دی نو د هغه سره اختیار نشته، هغه اختیار د هغه نه تللی دی، هغه اختیار اوس ماله راغلی دی د کمیټې د منډۍ کې دا هغه څه کار نشته. خو هغه بار ځان له صحیح کوي، ځان له به کوي، خو لکه دې خوا زمونږ سره په منډۍ کې د هغه اختیار مونږ سره نشته. بل مونږ چې دی د خپل د بازار صدر دریم صاحب، د هغه مونږ شکریا ادا کوو. هغه زمونږ یو مشر دی، هغه زمونږ یو مشر رور دی، او بیا هغه سره چې دی نو شاهد هم دی، شاهد هم زمونږ چې دی نو یو رور دی، او زمونږ یو د پالټۍ هغه هم دی، او د هغه مونږ ډېره غټه شکریا ادا کوو چې مونږ هلته تلو پنځه شپږ سوه کسان، او زمونږ ډېر غټ استقبال کړو، او زمونږ ډېر شکریا ادا کړو. اوس دغه منډۍ چې ده د اوډیګرام ده، نو دې کې خپل ذاتي کسان به یاد بوي یا بدري، نور خپل ذاتي کسان د دې منډۍ دلته دي. دا ستر کې اٹھاره کسان دي، او دا ستر اٹھاره کسان چې دي نو دا اوسو په چالیس لګېدلی دي. اوس د چا زامن دي، د چا بچی دي، د چا هغه دي، نو کاروبارونه لږ هغه شوي دي. نو مونږ خو په دې خپل ځای باندې ډېر خوشحاله یو، او مونږ دا لیسن چې دی نو دا مونږ له حکومت راکړی دی، د حکومت په ترو باندې دا لیسن مونږ خلکو ته ورکوو، مارټیانو لومو او پړیانو لومو. دا لیسن مونږ ته هغې جاری کړی د حکومت د طرف نه، او حکومت مونږ سره چې دی نو دا اوس مونږ سره حکومت دا تعاون کوي چې مونږ تاسو په دې ځای کې نه پرېږدو، تاسو له سرکار ځای درکوو. نو په درېیم په تیس را دغه کې دا خلک خوشحاله دی، هغې له ځي تختبند ته هم نه ځي او اوډیګرام ته هم نه ځي.
او دا خلک په دریم ځای خوشاله دي او زه دا کوشش کوم چې دریم ځای زه وګورم او دا خلک ورته ټول په یو ځای باندې هغه کوم او دا یو ځای ته یو موټی شي او یو اتفاق شي او نږدې ځای په دې په دې مینګوره کې دننه په دې سیټي کې د سیټي نه بار دا خلک نه ځي سیټي کې دننه دا خلک خوشحاله دی او مونږ کوشش کوو چې یا ول ځمکه والو یا مونږ له حکومت راکړي یا مونږ له چې دی نو پولیس باندې راکړي نو مونږ هغه ځای ته تیار وو دا خلک هم خوشحاله دی او مونږ هم خوشحاله یو حاجی کتون کو دې ټایم کې زم سره د مارکیټ کمیټۍ وایس چیئرمین کوم چې په تیر اسوسیشن کې جنرل سیکرٹری نور حسن صاحب غوزم سر موجود دی دا غو سر به خبرې کو چې مسله څه ده نور حسن صاحب ډیر مننه له ټایم را کوو او دا راته وایي چې دا منډای او دوډی ګرام منډای د دې ایشو څه ده په دې منډای کې څومره الټیان دي دوډی ګرام په منډای کې څومره الټیان دي او تیر ورځ چې د دې اسوسیشن کمزور صدر او شیر عالم خان هغه پرس کانفرنس کړو چې دوډی ګرام ته ځو نو په دغه حوالے سره ستاسو د الټیان سره موقف ده بسم الله الرحمن الرحیم زه د چیرمین مارکیټ کمیټې ضلع سواد تحصیل بابدی طرف نه تاسو ته بخیره لیو یم او تاسو په ساتت باندې دا خبره مونږ دا کو چې د اوډیګرام منډی نشتا اوډیګرام کې دا د سرکاري منډی نوټیفای شوی ده اوس ضلع سواد کې دوه منډی نه دي یو د مټی منډی ده یو د بنګورې منډی ده سرکار چې کله د دې دواړو منډی نوټیفیکیشن وکړو نو بیا هغې د دې لپاره د مارکیټ کمیټې جوړه کړه او د مارکیټ کمیټې کې بیا الیکشن د ډی سي آفس کې وشو په هغې کې بیا چیرمین او وایس چیرمین چې دی نو هغه په دې کې منتخب شو چیرمین چې دی زمونږ امیت صاحب دی زمونږ سره دلته منډی کې او زه هغه سره په دې کمیټې کې وایس چیرمین هم زما نور حسن نوم دی نو چونکې د دې خبرې نه خو خلک خبر دي د ایشو نه خو دې نه نه دي خبره چې کله په یو سیز کې مارکیټ کمیټی جوړ شي نو هغه ټول خبره چې دی هغه ختم شي مخکې به دا خبره وه چې د منډیانو د جوړولو د منډیانو د رجسٹریشن کول د منډیانو د لایسنسونه ورکول او د منډیانو چې څومره هغې د مراد ورکول نو دا د ټی ایم اے سره وو اوس چونکې هغه ټی ایم اے چې وه د هغه د لوکل ګورمنټ سره وه او دا خبره د هغې نه تللې ده جی دا اوس اګریکلچر ډپارټمنټ تللې ده چې دا د رول دی د اکټ ته په 2007 کې دا اګریکلچر پروڈیوس مارکیټ یو رول 2007 ایک 2011 د دې چې دینو لگا دې باندې دا د غشبې دا او د صوبای اسمبلی نه دا پاس شوی دا په باغې د وژنا چې کله د مارکیټ کمیټې جوړ شي باغې کې بیا ممبران جوړ شي دا غي چیرمن وای چیرمن جوړ شي نو هغه له دا اختیار ورګړي دي چې دې به ایریا نوټیفای کوي اومدا کسان به کوي او هغه به چې دینو کم چې د کمیټې او د اداران دي دا کم چې د کمیټې او د اداران دي او د دې وزي او دې وزي ګوري او به باغی کې نوټیفیکیشن د دې بل صبره د دې لایسنسونه چې دي د صبره سټیک هولډر چې دي د دې سره سونه پړیان دي مزدوران دي دلته چې صبره خلک ګاډو والا کار کوي نو دا غوي لایسنسونه چې دي نو اغم د چیرمن او وایس چیرمن د مارکیټ کمیټي هغه ایشو کوي د دې نه علاوه بل سری د دې خبرې د دې سره اختیار نشته لکه پرایوټ یو سړی ځل نه مارکیټ جوړوي یو سړی ځل نه مطلب دې کاروبار کول غواړي یو سړی ځل نه مرګری پیدا کول غواړي هغه جدا شیرې کم چې د قانون خبره ده کم چې د رولز خبره ده کم چې د سرکار خبره نو د هغه شی حیثیت دا غي نشته بلکې زموږ سره د دې خبرې دا اختیار هم دي چې کله سرکار دغه چې سرکار دوه منډې په دې منګوره کې په دې سواد کې دوه منډې نوټیفیکیشن کو یو په مټه کې یو په منګوره تحصیل بابزای اراؤنډ د تحصیل بابزای په هغه کې د دې منډې نوټیفیکیشن کو نو دې په دې وجه کو چې دا اسټیبلش شوی منډې وه په دې وجه نه کو نو باغی کې بیا غی دا کمیټه جوړ کړه بیا د دې اختیار دی اوس کې یو سړی دا خبره کوي چې لکه زه پلانی دې دزم نو دا چې حال کې اصل کې هغه افراد تفریح پیدا کول دي په دې خلکو کې هغه مطلب دی چې یو خو کاروبارونه نشته بل طرف د درې چې روزګار دا ستې حد تر رسیدلی چې هر سړی په خپل ټینشن کې پروت دی ګرانی هم ده بیروزګاری هم ده او کاروبارونه هم نشته خلکو سره روپۍ هم نشته او بل طرف ته چې دا مافیا والا راشي او دا ڈراما جوڑے گی دا کسی جوڑے گی دانور ہم پریشانے نے جوڑے گی نما پرون چرے نو لگا دے ماں دے منگ دا کڑو میٹنگ کڑو او دا میٹنگ کو حوالے سر چرے نو منگ دے ڈائریکٹ ہدایت پر کڑی دی کچرے دا خلق نہ کر رکھ دی کہ نو بے منگ دے خلاف چرے نو قانونی دا کو او دا سونا منڈے نے چ غیر ان لیگل منڈے نے مثال کی پر ریکارڈ کی دا پر قبل کی دا پر خواذ خیل کی دا نور کمی دا سے منڈے نے چاگی کے کاروبار نہ شروع دی وڑے وڑے دزینو کی نو دا انشاءاللہ منگ سیل کو پورے جی زمنگ سر ٹول منڈے را سر دے جی
دا یو دوه درې څلور کسان دي چې هغوی داسې یو خبره جوړه کړې ده کنه جی. اوس شیر عالم څوک دی؟ هغه څه کار دی؟ هغې سره زموږ سره تعلق نشته. ځکه چې اوس یو سړی ته وایي چې یو سړی په قانوني طور باندې یو سړی حیثیت ختم شي، نو که هغه مخکې په دې مارکیټ د حیثیت سره هغه ته سودا ملاو شوې وه سټیمه پورې وا به اوس خو نشته جی، قانوني حیثیت نشته. بل د مارکیټ کمیټۍ او په یونین صدارت کې ډېر فرق دی جی. زمونږ دا سرکاري نوټیفیکیشن شوی دی، لکه زمونږ سره دا اختیار دی چې په دې ایریا کې اراؤنډ د تحصیل بابزۍ کې څومره اللیګل سبزی منډی نه دي، نو مونږ سره دا اختیار شته چې مونږ باندې کوم یو شی غیر قانوني هغه مونږ اینی ټایم باغې چا په دغه کولی شو او هغه سیل کولی شو، د هغې مونږ سره اختیار دی، مونږ له حکومت را کړی. شیر عالم اوس د دې منډۍ سره هیڅ کار نشته. ګوره جی، هغه د منډۍ د یونین خبره ده وه مخکې ختمه شوې ده، هغه یونین او د یونین د خبرې نه هغه خبره ختمه شوې ده. تاسو په ریکارډ باندې وګورئ، مونږ په دې پرنس کانفرنس هم کړی دی، خو هغه د یونین پورې خبره وه. تر څو پورې زما د مارکیټ کمیټۍ د چیرمنۍ خبره، نو د هغې د پهلمه تاسو ته وایي چې دا سرکار نوټیفای کړې ده، دا مونږ پله نه ده کړې. او زمونږ کار هم دا دی چې مونږ به ته دی چې د دې منګورې د دې سوات د دې د بار ښکلې ښکلې ځایونه برابر کړو، په هغې کې ښایسته منډي یعنی هغې کې ښه انټرنیشنل منډي جوړه کړو، هغه به سیټلایټ منډۍ وي، هغه به داسې منډۍ نه وي لکه دا اوس چې څنګه دا کوم شی چې روان دی دا خبرې چې کیږي، اب دې سری اب انټرنیشنلی اب سیٹلائٹ وي، هغه به ټول مارکیټونو سره کنیکټڈ وي، لکه هغه به داسې ځای ان شاء الله کې خیر. او زموږ ذمہواری ده به مونږ کوو د 2027 پورې به ان شاء الله چې د دې منډۍ دا بدلته وي، او په دې دوران کې به مونږ ان شاء الله کې خیر د سیټ نه بار ښایسته منډۍ او د دې د حکومت په تعاون د وزیر اعلی صاحب په تعاون باندې او د اګریکلچر زموږ چې کم منسٹر ده حبیب الله خان د هغې به دغه باندې به ان شاء الله کې خیر مونږ نوې منډۍ جوړو. تاسو به نه تاسو ټول به ولا راځئ، تاسو ته به ښکاري چې او واقعي دا منډۍ او دا منډۍ جوړه شوه. ابا داسې نه وي چې یو سړی وایي زه یم پلانې دی پلانې دی، دا غیر ضروري خبرې چې دي. زموږ ټول مشران دي خبرې احترام دي، مونږ به چا دغه نه کوو. دې چې د منډۍ والا یونین چې دا ختم شوی دی مونږ نوی یونین جوړو ان شاء الله. تاسو ته مخامخ راشي زموږ صدر او زموږ نائب صدر زموږ سیکرټریان زموږ ټول به ملګري چې دا به تاسو ته ان شاء الله خیر مونږ مخامخ کوو په پرنټ باندې به راځي. زما نوم اخترایت دی، زه د سواد سبزی منډي اسوسیشن سابقه پریس سیکرټری یم، او زموږ جی دغه دکان نمبر 13 دی جی. بل جی د وډیګرام چې کوم منډای دوه ته منډای وای دا منډای نه ده، عام مارکیټ ته لوکل مارکیټ ته تاسو خیر لاړ شئ، دا غي وزټ وکي تاسو ته پته ولګي د دې منډای شپګه تلاري دي، دا غي ولار ده بل په جی ټی روډ ده. نو لکه یو خو منګور دوه چې منګ منګور آزادو خټو کټول سواد بندای جو کده غزي ته دوه بوزي او د غزي ته جو چې څوک جی ځانه دی ولال تلاړ شي مونږ خال د بل زمو بدی کې خلک دي غریبانان خلک دي گاډو والي دي په دې کې پیټو والي دي هغه خو لکه وډیګران ته نه شي تللی، هلته خو به لکه زموږ ټول کاروبار په منګوره کې دی. لکه اوس غوښې مارکیټ ته چې د دې ځګې نه ټریپ روان کړي نو ځان وي سي سل 200 روپۍ والی، بیا د هغه ځګې نه چې ګرین چوک ته وي سي 200-300 والی، نو د وډیګرام نه به کمه ریډه راځي، کم غریب سړی به د وډیګرام نه دا مزدور غریب پکې کم دغه دی هغه ختمول. دلته څومره اړتیا نه پړیان دی او په هغه وډیګرام په هغه دغه سر څومره دی؟ دلته خو د پړیانو حساب نه معلوم، دلته د پړیانو حساب دلته بې شماره پړیان دي، حساب نه معلوم. ارتیان خود غیر 120-140 په من کې دي ارتیانو، په دې کې دوه درې سلور چې دي کم دي هغه هلته وایي چې مونږ وډیګرام ته ځو. وډیګرام منډای نه ده، عام یو لوکل مارکیټ دی. بل ابل اور زمون چې سابقه صدر کم صدر شیر عالم چې ځان ته صدر یا سابقه صدر دی، د چې کومې خبرې وکړي د عبدالرحیم خلاف چې د کومې خبرې کړي دا هغه به کوم بھرپور مونږ مذمت کوو. عبدالرحیم چې دی هغه د بازار صدر دی او زمونږ منډای مالن سات صدر دی، امن چوز الیکشن کو داغه په نگرانی کو بدی کې زمون ال پاکستان سبزی منډانو چې کم صدر دی ملک سونی داغه په نگرانی کې موږ الیکشن کو دلتا دا به دي عام الیکشن نه چې د صدر شو ته سیکرټری شو ته پلانې شو ته ډینګې شو نه قانوني د داشتم سلور کال هغه بیا دي سلور کال بدی کې به ادم اعتماد هم راته شي کم صدر غلط فیصلې کوي موږ به هغه باندې ادم اعتماد د دې وډیګرام نمخ کې په تختبن کې سر د پاره زه مختشو دغه کوم پیسې را غونډې شوې هغه څه حساب هغه جی زمون نه پیسې را غونډې شوې دي هغه باندې موږ ځان یو کمیټه اوس جوړه کړی دا نن پای کې زمون میټینګ دی هغه باندې موږ په خبره کو دا بس تقریبا زمون صدر صاحب ته را غونډې شوې 15 پکلو روپو خو شادي را غونډې شوې دي دته هغې باندې ومنګ دا مشران چې کومه فیصله وکړو په هغه دې سو پلانی نه مور کړي ډنګلی نه مور کړي اخوا مور کړي دې خوا مور کړي باقاعده باقی زموږ سره ټوټل ریکارډنګ هر څه مکمل ثبوت پروت دی مونږ به ان شاء الله تعالی په یو ورځ دوه درې کې مونږ نن زم پکې میټینګ دی مونږ به هغې باندې خبره کوو خپله چې هغه مونږ دې مشرانو کومه فیصله وکړه په هغې باندې به زمونږ ان شاء الله تعالی ښه دغی او بل وډیګرام چې دی هغه منډای نه ده
هغه یو لوکل مارکیټ ته دودری کسان پای کې اوسی مټواله دی بوروواله راغلی دی پکې او بل دوبېواله دی پکې او رنگونواله دی پکې او مخ پای کې منډانوال نه دی غلی او غزانه غزانه سيزه جړ او موافقه جوړ کړي د خلک بزمو غلامي غریب کو پکې د سره ختمه او دام پکې ختمه دارتيان چې دا بزمو غلامي کې مو غلامي نشو کولای مو ځان خپل هر سړی چي دي سر او چې دون سرکار کوشش کوي سرکار دینر شي زیدي والی اګه ټي ام ا دې کې کلیکل چر دې کاله مارکیټ کمیټي دا دوی زې والی خبر د قشان دی په دې طریقه باندې دی چې سلور بنځل لاریو باسي خښټونه دی بوله کې نور مونږ به ځان دفتر جوړ مونږ د قشان دی چې عوام ته تکلیف تم به دې خو نشدې زې دی والی په دې ایریا کې دی دنه والی چې غریب سړی به کې نه خدمت.